السلام عليكم ورحمه الله. دلتا خوجا غلطان ولي ورته شوتوي زیارت درغلی ودلته چا سړی ځان واشه د خپل کلی کی کنه ګور سړی لګیا ودی و سوی نو د ګور شدا موږ نږدې ځنه ګور شو واقعیت دی کنه الحمدلله بیا یا ګل هم ته خو ولا یو پر الحمد درې پر خو ولا دی و بس چی بو بیا نیت میکنه وت میندګه خو بس نیت میکنه خو یو پر ما میجستا دی خورسته دی خورسته خدای خدای زوینه دا دا برو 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 کی پای کوم الله خدا برو برو استاد خود د خپل دوله خدای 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 دا اوس دا سره خپل اول دی ګوره دا نو خپل معلومی کی نه پېرم دا وای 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 تاسو دا ولید غزا نه ستار شو دا مکم دسه دا دا سړی غسو استاد چی رقم ته دي خو دې یعنی د مر بیا و خپل کو ته دي خو دې یعنی ته میای خا دا زمونږ سره استاد دی ډرایور دی خا نو نه پوهیږم چې دا ځکه سم معاملې ده کنه بل ځکه په چته ځان دې سی وړي سي تا وی کنه او بل دلته په سړی دې خبر هم نشته ده چې څه شوم باندې شي بل سی یو پیر الحمدلله درې پیر قل هو الله و دا زیارت ده راځه غځر چې شي لري اجي نه څنګه خو چې څومبان دی او چې زه خو هیڅ نهسته نه دی کرامت اولی همې چې خوجه غلطون کې قرض اومه ول مردم میای همې ځای غل همځه قوالو مې خوره مې خدای برمت مې غرم برکت مې اولیو خود مې مریضی دار خدای مریضی ما شفا بده مشکلی دار سفر دار یک نیت مې کنه طرف راست خود حرکت بده نه این نیت خو کې مې کنه این خو از طرف از یاد خو نه مې خوانه از خداون مې از خدا مې خوانه دیگه آل الله مې خدای برکت مې اولیو برمت مې غرم برکت مې اولیو مشکلی دار خو از الله مې خوانه ارتی مې خوانه خودت کدام لول کدام نفر لول خوری ها ما لول میذارم اینا میاد زاده میتن نه دیگه نمیذارم چرا لباسای ما خاطر ما لباسای کار سوپ سوپ بپوشم اینا رو عوض میکنم فرشا رو جارو میکنم فوق میکنم دو وقت زیارت کجا هستن زیارت الان من زیارت خود قدم درخت کرده درخت است سایه نمی خود از زیارت طرف 1323 سال میشه ها یو زرو درې ښه لکی وان مسلمان درخت ها دا د دې ملنګانو کوټه ده او بل مهمه موضوع ده خلل په ټولو مرکز ضرور دا دعا ولوري ښه دی خو لوحه ده تر څه د دې خوره سم دی خوره ش دا مسجد ده دا مسجد ده محراب هم لري ور سره دی خو ته دغه زیارت ده کنه وی چې دا وایو کوم ولي چې دا زیارت ده دا ومنم دلته ولاړه ده یو دې زیارت د سو قبر نور دي خو عجیب ده چې دا استاد موږ سره راغی تاسو ولیدل کنه د استاد لولو نه ولیدل بس خالي لاسونه د سینې ولیو یو کده ازه چیرته د سو بیا به ما ویلو چې دا زه دغه سې ده نو تبان سړی خپل کولیږي خدا زین د سی هغه ده او سړی د تیز خوشي نو نور والله علم الله پویږي کاری دغه تاریخچه درته وایم شیخ یحیی ابن عمر سجستانی مشهور به خواجه غلطان عارفی دغه هغه ده تاریخی هغه پس منظر ده نور والله علم من خو اولیاء او ته احترام لرو الله دې دغه درجه او چته کی خو دا اولیاء شو انسانانو دې موږ تاسو غو دي انسانانو ولی خپل رب ته قانونونه قریب کړو د رب احکام په خپل غاړه باندې اغستی واغه حکمونه ته لبیک ویلو چې کوم یو حرام هغه څخه اجتناب کړو کوم یو حلال او هغه ته مخکې کېدل نو الله تعالی ورته سوي هغه درجه پورته کړي دا مو ته هم کېدی شو که چیرته د الله هغه حکمونه ته تسلیم شو او د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم نقش قدم دی په هغه لاړ شو لکه څنګه چې دا اولیاء او الله تعالی کوم درجه ورکړي مو ته هم درجه راکولی شي چې کله د الله تعالی د ولی درجه درکړه بیا قرآن کې الله فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون بیا اولیاء د الله تعالی هغه دي چې هغه د چا نه ویرل نه ترس الله دې موږ تاسو په صحیح معنا سره مسلمانان کې الله تعالی دې موږ تاسو نه خپل د دین خدمت واخیستل کې نو دغه ځای ته ما ته تعجب ښکاره سوراغ خپل په سترګو مې ولیده نو نور هغه خپګیږي السلام علیکم هغه خویندې ورونه چې په خارج کې اوسیږي او له دې کورونو څخه اسلامي مراکز دینی مراکز مسجدونه مدرسې ترې لرې وي په دې سوچ کې او فکر کې چې زما اولاد د دین څخه لرې پاتې کیږي خور او وروره تاسو لپاره قرآن کور اکاډمي موږ جوړه کړې ده کوی سي په لاندې واټساپ موږ سره رابطه کې شي انشاءالله تعالی ستا اولاد به له دغه خوږ علم څخه بې برخې نه کیږي.